بسم الله الرحمن الرحیم. ډیورنډ لائن یو سرحدي تنازعه ده. دا نن یا پرون نه دی او نه د افغانستان او پاکستان مینځ کې و. دغه قرارداد د برطانیې او د افغانستان مینځ کې شوی و په 1993 کې. برطانیې چونکې په افغانستان ډېر مشکلات روستي او ډېر مسایل و افغانستان ته دغه مشکلات او مسایل حل کولو دپاره امیر عبدالرحمن خان دغه قرارداد برطانیې سره املا کړی او ظاهره خبره د خپل په خوښې نو کړی په زور پهدې کړی او دغه قرارداد د 10 کالو دپاره شوی او په هغه وخت کې هر میاشت 6 لک روپۍ به افغان حکومت ته په دې کې ملاوېده او څه نور شرط شرایط او څه مراعات په دې کې افغانستان حکومت ته ملاوېده او څه خود مختاري چې خارجه پالیسي حوالې سره افغانستان نه برطانیه اغستې او خپل لاس کې اغستې او هغې هم ورته واپس کړی و. دغه قرارداد که هغه 10 کالو قرارداد وګوري 1993 کې د دې وخت پوره شوی دی، خو داسې څه مستند خبر یا کاغذ یا دغه نشته اوسه پورې چې هغه څوک وګوري، ځکه که برطانیه کړی په هغه وخت کې کوم قرارداد چې دغه ټیم مونږ په انټرنیټ یا بل ځای کې ګورو هغه په انګلیسي کې دی او هغه وخت چې افغان کوم باچا هغه په انګلیسي نه پوهېده. په پښتو کې د دې قرارداد کاپي نشته. د دې حقیقت نه دی معلوم څوک څه وایي او څوک څه وایي، خو خیر په دغه سرحدي تنازعه معامله کې د افغانستان او پاکستان همیشه بیانونه جاری کیږي. افغانستان 15 کلی دی چې د روس د وتو پوره شو، په دې کې په لوګر کې تقریب منعقد شوی او عباس ستانکزی د افغانستان وزیر خارجه معاون دی ډپټي فارن منسټر ورته ویلی شي تاسو په انګلش کې هغه څه بیان ورکړی د ډیورنډ لائن باره کې چې ډیورنډ لائن نه موږ پیژندلی دی او نه به پیژنو په مستقبل کې او زموږ مهاجرین چې کوم پاکستان ایستلی دی په زور او دې ته ویلی چې تاسو خپل وطن ته لاړ شي دا هم زیاتې کړی دی او موږ په دې ویلو په دې پاسپورټ رفت آمد به کوو نه به کوو، ځکه چې دا مونږ د سره منونه او زمونږ د خاوره نیمه حصه چې کوم دی د ډیورنډ لائن نه خواته پرته ده. دغه بیان خو هغې ورکړه، د هغې بیان په جواب کې پاکستان وزارت خارجه هم خپل بیان جاري کړو، دغه بیان مذمت یې وکړه، د هغې جواب یې ورکړه. خو په دې ویډیو کې نن دلته تاسو سره څه معاملات شریک کوم چې طالبان دغه خبرې یا تر دا اوس ولې کوي لګیا دی. افغانستان چې که جمهوري حکومت او که طالبان هر څوک ډیورنډ لائن خو دین نه مني، خو عملا د افغانستان حکمرانانو 130 کاله وشو چې کله دا ډیورنډ لائن معاهده املا شوې ده دې باره کې دې څه کړي دي، عملي اقدامات دې څه کړي دي که تش به کې دی کې بیانبازیانې کړي دي. پاکستان چې څه کول خپل له طرفه د سرحد نه چې کوم ډیورنډ لائن کرښه ده دې نه بین قومي سرحد جوړولو لپاره چې پاکستان نن پورې څه کول هغې کړي دي، که هغه سیمې خاردار اړولو، که هغه په سرحدونو باندې ګیټونه لګولو، که هغه ویزه پاسپورټ تاسو معاملات وګورئ دا خو تقریبا د 1990 او 1990 نه دغه معامله جاری ده چې ویزه پاسپورټ باندې خلک تلل راتلل خو بندیز پې نه و، اوس دروازې مو لګېدې، سرحدونه هم تاله شو، ویزه پاسپورټ نه بغیر څوک پاکستان ته ران ته راتلی هم نه شي. که افغانان اوس هم وایي چې مونږ دا نه منو نو دا ولې دي دا خبرې کوي. په دغه ویډیو کې د تاسو سره مختصر نه خپل تجزیه پیش کوم. ما سره اوسې ویډیو خره پورې وګورئ. السلام علیکم. سید کریم شاه خپلن سید کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید بهم. امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ خی خپل ژوند کې خوشحاله. ویډیو خره پورې وګورئ. که ویډیو خوښ شي زیات نه زیات پښتنو سره شریک کړئ، افغانانو سره شریک کړئ. زبان به سید کریم دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. که زما خیالاتو سره اتفاق نه کوئ کمنټ کې خپل خیالات اظهار کوئ شي. که زما معلوماتو کې څه فرق یا څه غلطي زما تصحیح تاسو په دې کمنټ سیکشن کې کوئ شي. خو د کنځلو رد و بند نه څه نه جوړیږي، ځکه چې بلاک به شي بیا به چینل کې ویډیو نه شي کتئ، کمنټ به هم پې نه شئ کولی، لکه چې غلط خبرې جواب غلطي او زه غلط جواب چاته ورکول نه غواړم. ټاپک سیټ ته به راشو. عباس ستانکزی د افغانستان وزیر خارجه معاون دی یا ډیپټي فارن منسټر تاسو ورته ویلی شي. د افغانستان 15 کلیزه دوه ورځې مخکې پوره شو چې په هغې کې هغې څه تقریب منعقد کړی په لوګر کې او خلکو ته یې خطاب کولو، په هغې کې دې دا وی چې ډیورنډ لائن د سره مونږ منونه او چې پاکستان زموږ مهاجرینو باسي هغې ته وی خپل وطن ته ده، د ډیورنډ لائن نه چا خوا کمه ځمکه پرته ده دا هم زموږ دی، او لکه دا وی چې کوم نور خلک هم کوي هغې هم کوي لګیا دی. څه موده مخکې پورې دا خبرې نه وي، یو میاشت مخکې د طالبانو چې کوم سرحدي وزیر دی د سرحداتو وزیر د موقتی هغه هم راغلی او په تورخم کې هغه دا بیان ورکړه چې ډیورنډ لائن موږ نه دی منلی. صحیح خبره ده، ډیورنډ لائن افغانانو نه منلی دی او نه به یې مني. تاریخي لحاظ سره ډیورنډ لائن دا امضا چې کوم شوی دی یا دا کوم قرارداد شوی دی پاکستان سره نه دی شوی. پاکستان وجود چې کله وجود ته رالو 1947 کې هغه هندوستان او پاکستان یو ملک دوه حصو کې برطانیا تقسیم کړو، نیم پاکستان شو نیم هندوستان شو، بیا د پاکستان نه وروسته بنګله دیش ووته. دغه حساب سره پاکستان چې کوم سرحد خپل ګڼل یا ډیورنډ لائن معاهده کړی او پاکستان وایي چې دا برطانیه کړی دی او افغانستان دا مني او که نه مني، پاکستان خپل له طرفه چې څه کېده هغه نه پورې پاکستان کړی دی. که هغه سرحدونو باندې سیمې خاردار تاسو وایي چې 600 کیلومتر دی، تقریبا 1300 کیلومتر باندې سیمې خاردار تیر شوی دی، سرحد بند شوی دی، په سرحدونو باندې دروازې لګېدلې دي، ترانزیټي ګاډۍ چې کوم ځي راځي، کوم ټیکسونو معامله خو هم چلیږي، دې خو هم چلیږي، پاسپورټ ویزه باندې خلک ځي راځي، د هغې نه بغیر نشي راتلی. نو دغه بیانونه چې افغان حکمرانان ورکوي لګیا دی. که تاسو وګورئ ډېر حکمرانان په افغانستان کې 130 کالو شو، ځکه چې کله ډیورنډ لائن معاهده امضا شو د هغې نه 50 کاله پس تقریبا 45 کاله پس تقریبا برطانیه د دې خطې نه ووته.
یو ملک کو تقسیم کو نیم نے پاکستان جوڑ کر نیم نے ہندوستان جوڑ کر شپک اویا او اویا کال دا پاکستان دا جوڑی دو شو پدغه دوران کی یو سلیو دیش کال دا مکمل جوڑی کے پدی کے افغان حکمرانان امرالو پدی کے شاہان امرالو جمہوری حکومتون امرالو طالبان ام دا دودل دی چتل را غلی دی دی کی دغه حکمرانان امنی اقدامات سرغستی دی پدی کی دن نه پوری دی سکڑی دی تش بیان بازیانی دی خپل سیاسی مقاصد دے پاگے کے بیان ورکے چمنگ ڈیورن لائن نہ منو دیکھو نہ پاکستان بیان ورکے ڈیورن لائن چکل شوے دے داوس یو صحیح دا حقیقت دے چې افغانانو سره ظلم شوی او په زور شوی او په هغه وخت کې املا شوی و خو دغه شی چې کوم دی دا اوس قصه جوړه شوې ده. آیا تاسو دا فکر کوئ چې پاکستان افغانستان پاسیږي یا امارات اسلامی پاسیږي او اټکه پورې چې کوم خوره ده دا به د پاکستان نه واپس ونیسي؟ دې جغرافیې کې بس دې معاهدې بنیاد باندې څه تبدیلی راتلی شي نه شي راتلی؟ آیا افغانستان دا نه مستحکم دی اوسه پورې معاشي طور باندې فوجي طور باندې د پاکستان نه بره دی چې هغه به راځي په دغه علاقه به قبضه کوي دا به نیسي نشی نیو بیانونه هدا پورې افغانان تش بیانونه ورکړي دي کاغه کې نادر شاه او کاغه کې روسته ظاهر شاه رالو کدا غې نه پس چکم درې سرور جمهوریتی سردار داود رالو یا نور حکمرانان رالو داغه کې بیا طالبان رالو بیا د مجاهدین حکومتونه رالو دوی خمنی نه خو دی اوسه پورې دې معاملې کې سمري اقدامات هم نه دي کړي چې دا معاملې بین الملل کې اوچت کړي دا بین الاقوامي عدالت انصاف چې کم دی محکمه ده هغې ته وړي نور معاملات یې کړي د برطانیې نه ریکارډ اخیستی چې دا تا په کوم بنیاد موږ سره قرارداد کړی و دې ریکارډ موږ ته وښایي چې څه کېږي هېڅ سم نه کېږي. طالبان او افغان پاکستان خپلو کې تعلقات خراب شوی دی کم چې طالبان راغلی و هغه ټیم طالبان په پاکستان کې پاتې کېده د هغې نه مخکې چې کله جمهوریت په افغانستان کې همدغه ځای نه پاکستاني پاسپورټونو باندې به دي سفرونه کول یو ځای بل ځای تتله پاکستان د دې نه ډېر زیات تمې ساتل کله چې هغې په قدرت رالو کرسۍ ورته بیلو شو هغې خپل مفادات ګوري خپل وطن مفادات ګوري کېدای شي چې پاکستان د هغې نه څه غوښتنه کوي هغې پوره کولی نه شي یا د افغانستان ولس نه به یریږي یا به کوي نه یا غواړي نه چې وکړي هغې سره پاکستان او طالبان خپلو کې اختلافات راغلی دی سیاسي مسلې دي چمن سرحد هم دی بند کړی دی په دې سرحد هم د ویزو مشکلات دی نو دغه وخت کې طالبان دا بیانونه ورکوي چې موږ ډیورنډ لائن نه منو موږ دا کرښه نه منو دا فرضی کرښه ده او زموږ نیمه خاوره هغسې پراته ده نو دا یو پخوانۍ قصه دی نه جوړه شوې ده لکه نیاګانې چې ماشومانو ته قصې مسې کوي په حقیقت کې په دې کې نقد چې کوم طاقتور ملکونه دي که هغه برطانیه دي امریکا دي هغې غواړي چې په دې کې څه تبدیلي راشي یا د هغې کې څه جغرافیایي تبدیلي راشي چې دغه فرضي کرښه دې ختمه شي وټکه پورې د پخوا غوندې د افغانستان شي دا خو نشي کېدی او نه په دې کې څه حقیقت شته. او باقي خبره پاتې شو د طالبانو طالبانو چې کوم خارجه پالیسي مخکې کړې دی پاکستان سره هم پاکستان چې څه وایي هغې څه کوي هغه په ځای دی خپل ځای دی چې څه خپلو کې کوي خپلو سره ښه پوهېږي خو بین الاقوامي یا بین المللي چې دی کم کوي کارونه یا نړیوال چې کم سیاست دی کوي لګیا دی په هغې کې بین الملل چې کم یو کانفرنس منعقد کول په 19 فروری باندې چې دی ته موقع ورکړي چې دی همه شمول حکومت جوړ کړي یا کوم معاملات چې دی وعدې کړي دي په قطر کې چې دی حکومت د کرسۍ ته رسېدو نه مخکې په قطر کې دی ډېر درې څلور کاله یا شپږ کاله اته کاله دی په قطر کې دفتر هلته ناست و کوم خبرې چې دی منلې وې هغه خبرونه دی انکاري دي هغه خبرې دی نه مني اوس چې دا ویډیو جوړوم لږ ساعت مخکې هم د افغان وزارت خارجه په اکس ما بیان وکړه چې دغه قطر کانفرنس کې موږ شمولیت نه کوو ځکه چې د دې نه موږ ته څه فایده نه ملاویږي ځکه چې دوی وایي چې موږ د افغانستان د نمایندو په حیثیت هغه دغه ته راوغواړي خو اقوام متحده چې کوم دا کانفرنس منعقد کوي دي د طالبانو د یو ګروپ نمایندو په حیثیت دلته راغوښتل ځکه چې د افغانستان چې پخواني کوم حکومت یا سیاسي خلکو هغې هم پکې شاملې یا هغه کانفرنس کې یا د هغې خبرې مو اورېدلې کېږي چې یو لار وځي چې مخکې افغانستان به دنیا سره څنګه چلیږي خو طالبانو د دې شي نه انکار وکړو طالبانو وایي چې د دې شي نه موږ ته هېڅ فایده نشته او دغه شی به راتلونکي دی الله دې نه کړي الله دې نه کړي افغانستان ته مشکلات جوړوي شي. طالبان که تاسو وایي چې ډېر مضبوط دی ډېر دفاعي سیستم دی ورسره چې هغوی به امریکا سره وجنګېږي یا پخوا غوندې بیا امریکا راشي په افغانستان حمله وکړي هغوی به د افغانستان دفاع وکړي یا افغانستان به له تباهۍ نه بچ کړي نو دا غلطه خبره ده ځکه چې افغان امریکا یا برطانیا بې شکه الله شته بره د الله مدد مسلمانانو سره شته خو کفارو سره دغه ټیم ټیکنالوژي هم شته پیسه هم شته طاقت هم شته که دغه رنګې سیاست چې نړیوال دی دغه وخت کې کوي لګیا دی که د دې نه دی مخ اړوي او د دې مخالفت کوي او دوی صرف خپل مني چې څنګه پخوا د یو اسامه بن لادن پر سر افغانستان باندې د امریکې حملې دغه جواز ورکړی و بیا به دغه کار دی سره کیږي او نن دی بیا هم هغه کار وکړه چې کوم قطر کې کانفرنس کېده چې دوی ته یو موقع ملاوېده چې تاسو نړیوال ملکونو سره تعلقات جوړ کړئ چې تاسو په رسمیت وپېژندلی شي یا کوم وعدې چې تاسو په خپله کړي دي په قطر دفتر کې هغه ومني هغه نه مني دی او د هغه کانفرنس کانفرنس کې شرکت کولو نه هم دی انکار وکړه.
نو بس الله دې خیر کوي، الله دې دې ته توفیق ورکړي چې په سمه لاره ځي. ډېر ملګري به زما خیالاتو سره اتفاق نه کوي. که تاسو اتفاق نه کوئ، کمنټ کې خپل رائے اظهار کوئ شئ، خو کنځل رد بد په کمنټ سیکشن کې مه کوئ. امید لرم که د چا دا ویډیو خوښ شوي، ویډیو لایک کوي، لکه چې زه به هغه شی وایم چې حقیقت یې، زه نه د چا خلاف یم، نه د چا سایډ کوم. څه چې حقیقت دی، څه چې تاریخ وي، او چې څه زه پوهېږم چې صحیح زما خیال مطابق، ضروري نه ده چې تاسو زما خیالاتو سره اتفاق کوئ. زه به هغه خبرې خپل ویډیو کې کوم. امید لرم که ویډیو د چا خوښ شوي، ویډیو لایک کوي، زیات نه زیات افغانانو سره شریک کوي. زما ان ویسد کریم دی، یوټیوب چینل سبسکرائب کوئ، چینل چې سبسکرائب کوئ بیل آئیکن باندې هم کلک کوئ، چې بیل آئیکن باندې کلک کوئ آل ویڈیوز نوٹیفیکیشن باندې هم کلک کوئ، چې په مستقبل کې همداسې ویڈیوګانې زه جوړوم، تاسو ته نوٹیفیکیشن ملاویږي او فائدہ ترې اخیستی شئ. ډیره مننه، د الله په امان.